غلط سوچونه دي دا پټ ګناونه دي وذرو ظاهر الاسم وباطنا دا ګناونه چې دي کنه د دې ډیر زیات نقصانات دي ښا ځان سره یو اصولي کې چې زما اوستا د ګناهونو نه نفرت پیدا شي او د الله نه بسوال کم چې ربا د ګناهونو نه راته نفرت را نصیب کې ځکه د ګناهونو ډیر نقصانات دي یو نقصان دا دی ګناهونه دا مصیبتونه راکاږي یو نقصان څه شو گناہونا سکی مصیبتونا راکاگی دا گناہونو دا وجہ نا بدربانی مصیبتونا راکی بیا دا نفس مصیبتونا دا مال مصیبتونا پا اولاد کی مصیبتونا دا خز خاون پا مینس کی مصیبتونا دویم نقصان دا دے دی گناہ کا اولو سرا دی زلطا زنگ لگی دریم نقصان دا دے دا گناہ کا اولو سرا زلط توریگی د ګناه کولو سره سکیږي زړه توریږي بل نقصان دا دی د ګناه کولو سره با د قیامت پر د الله د دیدار نه محروم کیږي دون د لوی نعمت نه محروم یا بل دا ګناه چې دا د دې وجه نه پزړه باندې مهر جباریت لګي بل ګناه چې دا سبب د ذلت دی گناہ چی دا دی سرا برکات ختمیگی گناہ سرا علم ختمیگی صرف معلومات بپاتی شی علم بنی سبب دا ذہاب دا علم دے گناہ کا اولو سرا انسان دا خپل رب نلری کیگی گناہ کا اولو سرا انسان دا رزق نہ محرومیگی د ګناه کولو سره نیکي سوځي کله ګناونه انسان کفر ته ورنږدې کوي ګناه کولو سره انسان د الله د کتاب نه پیدا نشي اغسته سو نقصانات شو ګناه کولو سره انسان د جنت نه محروم کیږي بل د ګناه کولو سره یو ګناه سبب د نور ګناهونو ګرځي بل ګناه کولو سره د انسان تشبیه په حیواناتو کې هغه سپکو حیواناتو سره ورکړی شوی چې څوک ګناهونه کوي علم پټیا د دنیا پسې منډه ویا د مثال پشان د سپی دی کله وی مثال پشان د خر دی دا رنگی گناہ کولو سرا سڑی بانے جن تنگی گی خواہ بعض خلق گیر زندگی نت مایوس شوے ما تنگی موئی خواہ دا رضی نہیں ہو دا دا گناہ دا وجہ نخواہ بل دا گناہ کولو سرا انسان دا خوشحال جن نہ محرومی دا حیات طیب نہ محرومی گناہ کول دا سبب دا رسوائے دے دی سره بت شرمېږي ګناه سره ګناه کول دا سبب دی د زړه د تیارې پزړه باندې تیار راځي د ګناه کولو سره بل دا ګناهونه چې دي کنه دا د اقوام مکذبه او میراث دی څه ګناهونه قوم لوط کولاو څه قوم شعیب کولاو پدې ګناه کولو سره چونکہ دا انسان خود اللہ پا نظر کے لوی قیمت دکھا تکہ دا اون کائنات دے انسان تا پیدا کرو خبر مسود تا نرہ دی دا دی مراقبہ کلا کلا کول پکار دی دا اون کائنات دا نور دا سپگمے دا شپاو دا رز دا زمکا دا ہر اللہ چاہتا پیدا کری دا انسان سونا معزز شو او چی دی گناہ کئی دی دا اللہ دا نظر نخکت ورزی کی چې مړه ته هوړ پسړی توب نه پويږي ما دل دا هم کائنات په خدمت کې لګولو ته ما بیا ما پکې تر چې مکمل اویږي زمانہ پرمانی کې ګناونه کې
په زنا تیله نه کې، په حرامو تیله نه کې، په دروغو تیله نه کې، په دوکې تیله نه کې، او ما د هغو کائنات ستا په خدمت کې لګولې دي. ګناه سره انسان څه کېږي؟ د الله د نظر نه غورځېږي. د ګناه کولو سره عمر لنډېږي، عمر سپېره کېږي. د ګناه کولو سره عقل کې فساد راځي. د ګناه کولو سره د پیغمبر دغه دعاګانو نه محروم کیږي. یا کوم ملائک ولا دعاګانې غواړي روزانه دې چې بدعملي دې د هغه دعاګانو نه محروم کیږي. ګناه سبب د نسیان دی. ګناه کولو سره نعمتونه زایل کیږي. ذکر اللہ فرمائی وَذَرُوا ظَاهِرَ الْإِسْمِ وَبَاطِنَهُ، وَذَرُوا پریدوے خکار گناہونا او بد گناہونا. اللہ اکبر کبیرہ. گناہ کولو سرا انسان تناکار القابات ملاوی. ذکر چی گناہنگار جسو گناہ کئی کنا اگر تا پاجر وی، پاسق وی، عاصی ورطوی، منافق ورتوي، باغی ورتوي، مفسد ورتوي، خبیث ورتوي، سارق ورتوي، کاذب ورتوي، خائن ورتوي. اللہ اکبر کبیرہ. وَذَرُوا ظَاهِرَ الْإِسْمِ وَبَاطِنَهُ. ایو خبر د گناہ بارک دی ذہن کی لکول پکار دی چې ګناه دی وکړه کنه د دې ګناه بتا ته په دنیا کې سنا سره ملاويږي. دا کدی ذهن کې لکه کدا خبره یریږي با که زنا مې وکړه دنیا کې بیرانه ټسخیږي. کما زنا وکړه زما د اولاد سره به زنا کیږي، زه به شرمېږم، مال به نقصان ملاويږي خامخا. کہ گناہ میں ہوگا سبا ملاوی نقصان براتا ملاوی بودری بموم ما اے پا پختوں کے یاد کے کہ گناہ میں ہوگا بودری بموم ما ہوا ہے شابہ سنگا کہ گناہ میں ہوگا بودری بموم ما نقصان بموم ما بچے کلم گناہ تا رکی گی زان ترا مخی تکھوا کہ گناہ میں ہوگا سبا کی گی بودری با مومما نقصان برات ملاویگی. ذکر رب وَذَرُوا ظَاهِرَ الْإِسْمِ وَبَاطِنَهُ. وَذَرُوا پریدوے خکار گناہونا و پٹ گناہونا. خکارم پریدوے نو پٹم پریدوے. یا اللہ منگتا سر وعدہ کو نبخکار گناہونا کو نپٹو. کم کم مرگری وعدہ کو اللہ سرا. ہاں یا اللہ دا قرآن تراغلی دی دا مرگری ناری نہ ہما او زنانم وعداو کے کمی کمی خوین دی مین دی زنانہ وعدہ کوئے چنن نباد با گناہونا نکو اللہ با نخفا کو ذکر بیا برا لبودری را رسیگی. وَذَرُوا ظَاهِرَ الْإِسْمِ وَبَاطِنَهُ. پریدوے